الله الرحمن الرحيم. وإن فعل لازم مضارع فعل نحو كسرته فانكسر كسرته فانكسر. دا د باب انفعال خاصیات ذکر کئی دین مخی د باب تفاعل خاصیات ذکر کرل اس د باب انفعال خاصیات ذکر کئی او د باب انفعال دا خاصیات د دینون کلمین پیدا شوی حمزه پدې کې وصلی ده انفعل ينفعل انفعال. اولنې خاصیت د دې دا ذکر کوي چې لازم دا باب لازمی وي کله متعدیونه ورته نقل شي یعنی مجردو کې متعدی او باب انفعال تر نقل شي نو دا لازمی وي او د دې سره سره دا به متابع د مجرد وي. دا یاد ساتئ چې متابع او متابع کې یو فرق دا دی چې متابع به متعدی وي او متابع به چې کوم دی لازمي وي. یو کوئی منگ مخی مانا کرے وا اگا مانا بدلتا کہ ہم کو متاوع و متاوع مو بے جندلے ہو چی دکم باب خاصیت دے اگا متاوع دے او چی دا چا دا پارا متاوع دے نو اگا متاوع دے او قیدہ و قانون پا کدا دے چی دا متاوع باب با متعدی وی او متابع به لازمی وي. معنی دا ده چې ذکر کول د باب انفعال دی رستو د مجردونه د پاره د دلالت کولو په قبلولو د مفعول باندې اثر د فاعل لره. مثال دلته وی نحو کسرته فانکسر عمل د ماتولو مې وکړو په یو څیز کې فانکسر نو هغه مات شو هغه اثر یې قبول کړ. دلته متاوع باب دا اولانې دی چې مجرد دی او متابع باب دا دویم دی چې باب انفعال دی او په خپل ورته وګوره چې دا مجرد متعدی دی او دا ورپسې چې کوم باب ذکر دی دلته چې هغه باب انفعال دی هغه لازمي دی. خیال کې براشي ذکر کول د باب انفعال دی رستو د مجردونه د پاره د دلالت کولو په قبلولو د مفعول باندې اثر د فاعل لرا لکه کسرته فانکسر. ٹھیک دا فارسی کی یا پختو کی مونگ مانا دا سیو کو چی ما غسیز مات کلو مات شو. خصیات وضاحت علماء دا کئی چی ما عمل او فعل دا ماتولو کو کوشش میں کو نو آیت دی مفعول دا اثر دا دی فاعل قبول قبول نکو دا داغی خبری دا پارا رستو فن کسرا دا لفظ ذکر کرو نو کسرتو فن کسر لفظ ہوئے بہتر دادا چی مالا دا سیوشی چی ما عملو کو ما فعلو کو دا ما تولو پا دا مفعول کے فن کسر اغا اثر قبول کو اغا مات شو خبر پوشوی. وقد جاء مطابع افعالا کلا دا قد دلتا دا تحقیق دا پارا نلے دا قد دا تقلیل دا پارا دے ہر زے کی سرگی رے شاگل نہیں پوش مطلب باندے
کله کله په ماضي باندې هم قد دپاره د تقلیل راځي نو یو ځای دا دی وقد جاء او کله راځي دا باب انفعال متابع افعالا متابع د باب افعال نو مخکې د مجرد ویلی اوس باب افعال شو نو په دې ترتیب معنا وکا چې ذکر کول د باب انفعال دی رستو د باب افعال نه د پاره د دلالت کولو په قبلولو د مفعول باندې اثر د فاعل لره د باب افعال د فاعل به اثر کړي په مفعول کې آیا دا اثر د مفعول قبول نه ک نو هغه د پاره د رستو باب انفعال ذکر ک هغه په دې خبره دلالت وکړي او دا اثر قبول ک نحو اسفقته فانصفق اسفق يسفق اسفاق خارجول د یو ځای نه واپس کولو په معنا مستعملېږي فانصفق اسفقته هغه کې مې د بعید کولو هغه کې مې د بخارجولو عمل وکړو فانصفق نو هغه عمل هغه قبول کو لیکن بیا دا خبره نه چې دا اول باب به متعدی وي دا متابع دی او دا دویم باب به لازمی وي دا متابع دی متابع او متابع کې فرق راغی او دلته کې چې کماله نو قانون او طریقې د غشوره معنی د غشوه وازعجته فانزعج قليلا او داسې مثال چې ذکر شوی دی ازعجته فانزعج قليلا دا قليلا د دې قد جاء اثر ټول سره ولګید چې دا باب مفاعله با انفعال با د باب افعال متابع راځي هو قليلا لږ راځي نو انت ما تا مخکې خبره وکړه چې دا قد د پاره د تحقیق نه دی قد د پاره د تقلیل دی لہذا دا قلیل لفظ چې رستو ذکر کړ د معنا زیات وضاحت وشو ازعج یزعج ازعاج ازعج یزعج ازعاج یوزه کنده کول پس لرګیا ګټه کې کنده باندې لیکل چې هغه جوړ کې هغه یا هغه هموار کې لری کې ازعج یزعج ازعاج فانزعج نو دا ازعج بیا به ما معنا کې چې ذکر کول د باب انفعال دی رستو د باب افعال نه د پاره د دلالت کولو په قبلولو د مفعول باندې اثر د فاعل لره دغه اول باب چې باب افعال دی دا متابع دی او متعدی دی او دا دویم باب انفعال دی او لازمی دی خبره باندې پوه شئ ويختص بالعلاج والتأثير ويختص بالعلاج والتأثير او خاص دی دا باب انفعال د علاج سره او د اثر ښکاره کېدو سره علاج معنا دا ده چې دا باب انفعال با د هغه بابونو ناراضي چې هغه کې به معنا د علاج هغه الفاظ ناراضي چې هغه کې به معنا د علاج پرتای او هغه کې به د فاعل عمل ښکاره کیږي د فاعل د عمل چې کوم کوي داغه اثر به پکې تویني پسترګو باندې ویني لکه مخکې چې کوم امثله ذکر کړ د انکسار نو انکسار ما ته ولوتوي کسر ما ته ولوتوي نو ما تاسو د پوهې د پاره مثال ویلو چې یو لخته ده یو لرګی دی او تا دا سیوري او مات پک نو په دې لرګي کې د ماتوالي هغه اثر تاولید کوو دي لري ده پسترګو ښکارا کیږي کنه خیال کې مرضی د دې وجه نه فرمایي چې دا باب خاص دی په علاج پورې علاج څه ته وایي علاج دې ته وایي چې ډاکټر لاړ شي او مریض دې خراب وي او هغه د دارو درکړي دې ته وایي کنه خبره پوهه او دې ته وایي لکه دې ته وایي کنه خو دې یو خلک ورسره
وی وته دلته بله معنا ده هغې ته م وایي خو دې ته م وایي چې علاج څه شی دی ما يكون حصوله موقوفا بالجوارح هغه سیز يكون حصوله موقوفا بالجوارح داغي حصول په جوارح باندې په لاس او خپو باندې ظاهري اندامونو باندې داغي حصول موقوف يعني حصول ما يتوقف حصوله على الجوارح څنګه دی وي والتاثير او تاثیر دا معنا چې ستاد عمل یعنی د فاعل د فعل داغي اثر پاغه مفعول به کی ښکارا شي تی پسترګو باندې وویني نو دا تقریبا د علاج او د تاثیر مطلب یو دی يتوقف حصوله بالجوارح لکه مثال دا وی ومن ثم قيل دغه وجنا چې د باب افعال خاصیت انفعال خاصیت داري چې دا موقوف دی په علاج باندې د خاص دی په علاج پورې په تاثیر پورې د چې پچا کې عمل کوي دا فاعل دا اثر به په مفعول کې ښکارا کیږي قیل اول شو یو قول د قیل ان عدم خطا سوق چې لفظ د ان عدم استعمالي نو دا خطا او غلط دی معدوم لفظ استعمال کا اعدم لفظ استعمال کا عدم لفظ استعمال کا خو ان عدم ما مستعمل وا ذکر باب انفعال داري چې یو خدا موقوف دی حصول د دې په جوارح باندې بلداغه چې پاغه موجود سیس کې به د دې فاعل اثر ښکار شي چې یو شی منعدم شو یو شی منعدم سمانه هغه د مخې نه پناه شو ورک شو ختم شو نو ستا د عمل ستا د فعل اثر په هغه کې څنګه ښکار شي پرې خبره پوه شئ ته د مولا د دې ځای نه غایب شو مولا غایب شو نو مولا چې غایب شو اوس ته واه کړه دیوال دا برزه وها پاک مولا باندې اثر ښکار کیږي اما نشته دلته دې وجه ان عدم لفظ عام خلق استعمالي کړه نو دې مولا ورته وی شافعي مولا چې ان عدم مستعمل وا ځکه دا د دې حصول موقوف دی په جوارح باندې او چې کله یو شی معدوم شي کله یو شی منعدم شي نوي نو اثر به پکې د څه شي ښکار شي خبره باندې پوه شئ وافتعل دا بل باب له باب افتعال ندی خاصیات ذکر کړي للمطاوعات غالبا دا راځي د مطاوعت د پاره ډېر غالبا کثیرا زیات خاصیت د باب افتعال دا دی چې دا به مطاوع راځي د مجرد د پاره به مطاوع راځي او د مطاوعت بیا غمانای مثال ذکر کړي نحو غممته فغتم نو با معنا پیدا سکی چې ذکر کول د باب افتعال دی رستو د مجردونه د پاره د دلالت کولو په قبلولو د مفعول باندې اثر د فاعل دا معنا بیا د باب په بدلیږي معنا کې فرق نشته ښا چې موږ بار بار دا ټکی وي وایو بار بار وایو بس کوته نه خو صرف باب ته وګوري چې انت مجرد او باب انفعال دلته مجرد او باب افتعال شو دلته متاوع مجرد دی او متابع باب افتعال دی او هغه مجرد متعدی دی او باب افتعال دا لازمی دی غممته فاغتم دا غم خبره به وکړه مولاته فاغتم نو هغه غمجن شنو ما ورته وی چې په بو کې ستا کمنیا و د شپږو شلو کالو پیغله هغه وفات شو خیر کې مرضی مړه شو بس ته غمجن شوي په ځان دې راکېښود چې زمونږ خو دغه یوه پیغله نیا وه نور زمونږ په مخ د ځمکې څوک دي
خبره پوه شو، نو ته سر ته کېناستې چې یعنې تا موږ چاته پرېښود. دې لپاره خپلې کسبګرې ښځې هغه لاړې چې ورته ناستې په ځان ورته راکېږي او جاړي او چغې وایي، ته به وایې چې پردي سړي سر ته به ناستی وی سکه ویړې مړ دی، داسې ورته جړاګانې کوي. نو به هر حال موږ یې څه کوو، وی چې ذکر کول کوي به نو سکې ورسره. ما په خیال چې جلسه کامیابه شوې ده. طالبانو سبق ته ډېر توجه نشته، اخوای سوچ دی، اخوای سوچ دی. په هغه شي ځان ته راړولی، په هغې کتلې چې هلکه برګې جنډې خو پکې د نورو نه ډېرې وي، برګې جنډې دا پکې د نورو نه ډېرې وي او خلک خو ډېرو. خبره په چې د صوباړو والا نه خلک ډېرو، بس بیا دا پوره ده. خبره باندې پوه شوې که نه؟ به هر حال غممته فانتمه، غممته عمل د غم مې وکړ، خبره د غم مې وکړله. ملا ته غم یغم غم یغم غمو غمتون غمون دا تېنه راغلي. یو غم وي یو غم وي، یو غم وي غم هغې پریشانۍ او خفګان ته وایي چې سبب یې معلومي. خبره پوه شوې؟ لکه اوس چې ما تاته ووایي چې ستا د شپږو شلو کالو پېغله نیا مړه شوه، نو سبب یې ظاهر دی که نه چې نیا دې وه که نه، یاره دعاګانې به یې درته کولې، قسم قسم قصې به یې درته کولې. د دې ګوډیګانو سره چې کومې قصې وي دا کتاب النساء کې راغلي، تاسو ته دا کتاب نه دی معلوم. مطلب باندې پوه شئ، کتاب النساء کې ډېرې عجیبه عجیبه خبرې راغلي چې د چا خاوند مړ شي نو بوډۍ ورته وایي یا خورې داسې وکړه چې د دې لالا د دې کټ سره 10 قدمه بار ته لاړه شه، بیا یې پرېز هسې هم نشي کولی، ځکه چې دغه دی 10 میاشتې او 10 ورځې او 4 میاشتې به په کور کې ناست دی، نو چې 10 قدمه بار وځي دا کتاب النساء کې راغلي. نو بس بیا ګرځه مزې کوه چې چېرته ځې، خیال کې م راځي. او بل پکې دا راغلي چې ویې نه کله دا پرهیز ماتې نو اول به د خاوند قبر لري. دا کوم ځای کې راغلي؟ کتاب النساء کې راغلي دي. دا کتاب به زه تاسو ته چاته وایم ښه، هغې ډېرې قوي قوي خبرې دي. او یو هم دی، هم دې ته وایي چې ظاهري سبب یې نه وي. دې ټکي ته فقهي خیال کوه، صحیح ظاهري سبب یې نه وي خو باطني وي، روحاني سبب یې وي. ظاهري سبب خدا دی چې د ملا نه موبایل ورک شو، دی پسې خفه دی چې دا خو ما اخیستی و هلکه په 15,000 روپۍ باندې، نو دا ښه ونه شو، نو خامخا به بیا ته خفې 10 روپۍ د نه ورکې شوې. موټر سایکل ټیر دی پنچر شو، نو دا ټول څه شی دي؟ اسباب دي. نو د دې په وجه چې تا ته کوم کیفیت راځي هغې ته غم ویلی کېږي، هغې ته څه ویلی کېږي؟ غم ورته ویلی کېږي. او چې سبب یې ښکاره نه دی، سبب یې شته دی خو یاد ساته، سبب یې ښکاره نه دی، هغې ته هم وایي. هغه کثرت د ګناهونو دی، هغه د نظر غلط استعمال دی، هغه خېټې ته حرام تلل دي، هغه بېلمازي ده. دا هغه اسباب دي چې ته نه منې چې ګینې دا د دې وجه ده. یا جي نه پوهېږم، بس دا زړه مې هر وخت یې خفه خفه دا قسم څاروي زما خواله ډېر راځي. څوک وایي یاره جي خوب نه راځي، خدای موږ په خوب پسې وړاندې شو چې لږ خوب هم پوره کړی. هلته ملا وایي نه راشه خدای دې بې خو بس که مریم تقریر وکړه. په مطلب پوه شو؟ بېګا ابۍ مړه وه، وې دا وبخه، نو چې لاړه وه نو ما هغلته پټ کېناستم، ملا دی ما پټ کړي، نو خلک ولاړو نو زه پټ کېناستم. ملا تقریر کو، وی تقریر ته چې تقریر کو نو په تقریر کې وی ملا طاهر چې په کوم ځای کې مخکې دی راشي. نو ما ځان نور غلی کړ، نو هغه یو ما ته وایي تا ته وایي نیغ شه خدای دې بې خوبه
ما بل تو هغه ته بل واحد دی مې دا به هغه بیا نه یادوي پاکه پروردګار بیا ورنیغ شوم خیال کې مرادي نو اینا وایي چې دغه دی دا یاره چې بس نه پوهېږم زړه مې خفه دی خوب راله نه راځي او داسې چل دی او هغه چل دی او سوچونه کوم او فکرونه کوم زه ورته وایم 15 وخته په پابندۍ سره د جمع مونځ کوه او د هر مانځه نه مخکې یا وروستو نفل کوه او 313 پیرې استغفار وایه او 313 پیرې درود شریف وایه او 200 پیرې لا اله الا الله وایه او هر مانځه پسې وایه لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين هموم به دې ختم شي هموم به دې ختم شي هموم او هموم دا به ټول ختم شي نو هم دغه ته ویل کېږي خلک وایي سبب یې سبب یې خو پټي سبب یې خو پټي دا خبره ځان سره یاد کړه چې دا هم خامخا سبب وي خو هغه روحاني سبب وي هغه اعمال داسې راتانه پاتې شوي داسې اعمال دې کړي خېټه دې د حرامو نه ډکه کړې ده دروغ دې ویلي دي پریشاني ده درته داسې خلک یو سړی راغی یو ګاډی ورسره و ډېر قیمتي ګاډی نو ما داسې یو ګاډي ته یو نظر ته وکتل بیا مې ورته نه کتل مې لا ملا سړی به وایي چې خدای دې بې خو بس نه دیده چې ته څه دي په سترګو لیدلي که نه دي لیدلي نو دا دیده خو نه مې ولیدلې که نه دا دیده چې په دیده شي رڼا ورځ پې توره شپه شي نو هغه ما ته ویل چې ما ته ډېر پریشاني ده مې څه پریشاني ده وی اولنۍ پریشاني خو دا ده چې ما له خوب نه راځي مالا خوب نه راځي مې څه وکړم نو زما دې طالبانو نه دا خوب خرڅېدی لږ لږ به مې دې اخیستی دی ته مالدارې ستا پسې کېږي نه او د هغوی به پسې شوی وي چې ټاکۍ چې ټاکۍ خوب مې در اخیستی یو من برابرېده نو زمونږ به پې کار شوی وی او ستا به اخوا چې کوم دی د خوب کار شوی خوب نه راځي او غریبي دا وه چې د جاپان سره د توشي باسیدونو کاروبارو اړب پتي او 2 کاله کورې په حیات آباد کې او 2 کاله حجره وه خیال کې مرادي او د هغې د پاسه دا اسباب د سهولت به واخلې خو سهولت په کوم دوکان کې خرڅېږي ډیکوریشن آسایش او آرایش دا خو به واخلې خو دا راته ووایه چې دا سکون به پکې کوم ځای کې راځي اطمینان به پکې کوم ځای کې راځي سامان د آرایش خرڅېږي سامان د آسایش خرڅېږي چې ایسی دې ولګو ښکلې کمره دې جوړه کړله او پلانکې دې پکې وکړو او ډنګرې دې پکې وکړو او د دې کوټې عمره خو په یوه ګلخانه جوړه کړو په هغې کې به دومره حوض وي هغې کې به لامبې چې غول کې په خپله به پاکېږي کله به درته د اوبو پیپ لګي اټومیټک دا ډاکخانه به دله یوځي او کله به درته د هوا پیپ لګي نو بیا به درته یې وچوي خیال کې م راځي دا ټول هر څه دي کړي ټول هر څه دي کړي دي خو سهولت آرام نشته بیا بې ارامې بیا هم بې ارامې او زارېږه زمونږ نه چې وروره هلکه لیټین کوم ځای ویاغه دی ورشه ښه زړه د اخلاصه کښېنه او د زړه د اخلاصه چې کوم دی نو ځان خالي کا او بیا لوټه ځان ته ونیسه او ځان مږه پړق د ځان نه وباسه او بیا اودس وکړه او راشه کتاب ته کښېنه فکر هم در سره نشته دی چې مړه نن به چې کوم دی لوبیا راوړي که دال به راوړي دا فکر هم در سره نشته دی خیال کې دی راځي نو د غم او د هم فرق مې درته وکړه څه په شران کې ورغلې او که نه مونې مه کېږه وللاتخاذ دا خاصیت د دې باب افتعال دی ته اتخاذ وایي دا باب افتعال د اتخاذ دپاره راځي اتخاذ په معنا د اغستلو باندې په معنا د راغستلو باندې او په معنا د اغستلو باندې اغستل مطلب دا چې پیسې ورکړي او یو څیز واخلي پښتو کې موږ څه وایو دا بیعه کول شراء کول خیال کې م راځي او اتخاذ دې ته وایي چې یو شی راواخلي یو ځای کې پروت دی راواخلي دا معنا هم چې کوم دی نو کېدی شي د دې مثال یې ذکر کړی اشتوا معنا یې موږ دا کوو چې اغستل د فاعل
د باب افتعال دی مفعول خپل لرا د پاره د مشتق منه د اصل فعل اغسطل د فاعل د باب افتعال دی مفعول خپل لرا د پاره د مشتق منه د اصل فعل لك اشتوا د دې مفعول به ذکر کا وایا اشتوا اللحم لحم مفعول به دی فاشتوا کی ضمیر فاعل دی او دا لحم مفعول به دی دا لحم غسته د پاره د مشتق منه د اصل فعل مشتق منه د اصل فعل شواء دی نو د اشتوا اللحم تعبیر به وکي اخذ اللحم للشواء ملا وخوا غستلا یا پرتورا اوچته کړلا للشواء د پاره د پخولو پښتنګ ورالي هو بمانا تفاعلا دایب الخاصیت ده دی خاصیت د موافقت وی مستعمل دل د باب افتعال دی په معنا د تفاعل باندې باب تفاعل کی خاصیت چې کوم دینو هغه د تشارک پروت دی چې باندې کې دو فاعلان یا د دوو نزيات په مشتق منه د اصل فعل کې شریک وي دلته چې کله د باب تفاعل دا په معنا د باب تفاعل شدا باب افتعال نو دی باب افتعال کی بندغه خاصیت راشي چې فعل به د جانبین نه فعل به د جانبین نه نحو اجتورو واختصمو اجتورو د جانی صيغه د اجتورا اجتورو ک اجتورا دی وی تسنیام دیګلا ک اجتورو دی ویم دیګلا با هم دیگر با جوار کردن په یو بل جوار خرڅول د یو بل سره گاونډګيري کول جوار څه ته وایي گاونډګيري ته ویل کېږي نو چې کومه معنا د تجاوره هغه معنا د اجتواره شو کومه معنا چې د تجاوره هغه معنا د اجتواره شو کومه معنا چې د تجاورو هغه معنا د اجتوارو شو لا ټول یو بل سره گاونډي سودو سمانا به درته کړی و چې شرکت کول د فاعلینو یا اکثر د فاعلینو دي په مشتق منه د اصل فعل کې په دې شان سره چې صدور په د دواړو نه اولا صراحتا راغلي او وقوع په دواړو باندې ثانيا ضمن راغلي اقمالا په باب افتعال کې متفاعل اصلاح اوس افتعال راغی دلته کې چې زما اوستا اجتوار دی نو د دې معنا دا ده چې زستا گاونډي ته زما گاونډي اختصمو کې دا خبره وکړه کته په دې جوار باندې پوي نشوم پورا په دې جوار پویدل آسان دي ګران کار نه دی دلته پټه خرڅې د کور د پاره نو تا او ما معن هغه پټه واغسته چې تا واغسته نو جوخما واغسته خیال کړه جوار راي کراله دي خو که په دغه میاله پويږي نو په اختصامو خو پويږي کنه په اختصامو پويږي جګړه خو کولای شي کنه اختصمو اختصام دا په معنا د تخاصمو باندې یو بل سره خصومت کردن په خصومت کې دواړو جګړه جوړه کړې ده مقابله کړې ده د دواړو طرف نه خصومت واقع شوه دی نقل کباب افتعال تا د کې خاصیت د موافقت راواله او بیا په معنا د باب تفاعل دی د اختصمو معنا بداو کې چې شرکت کول د فاعلانو یا اکثر د فاعلانو دي په مشتق منه د اصل فعل کې په دې شان سره چې صدور به د دواړو نه اولا صراحتا راغلي وي او وقوع په دواړو باندې ثانیا ضمن راغلي وي تخاصم او اختصام یو معنا باندې وګرځي والتصرف او دا بل خاصیت د باب افتعال د تصرف په خپل باندې
د باب تفاعل مصدر دی تصرف په یو څیز کې خپل اثر ښکاره کول خپل اثر خپل عمل چې کوم دی نو په یو څیز کې کول دغه ته ویل کېږي تصرف او اصطلاحي معنی یې دا ده کوشش کول د فاعل د باب افتعال دی د پاره د حصول د مشتق منه د اصل فعل محنت کوشش کول د فاعل د باب افتعال دی د پاره د حصول د مشتق منه د اصل فعل لکه مثال ذکر کئی ایک تصابہ باب افتعال دے او دیکھ ضمیر فاعل دے او مشتق منه د اصل فعل کسب دے نو دا ایک تصابہ مانا بداشی جہد فی الکسب الوارد ازدکولا نو صرف پا کتو کار نکیگی ما عمل باندې کار کیگی مولا تبوی چه نور بسنگ تیر کوما ترکانی دیز دکولا مولا تبوی چه بائی دا میز خپا بسنگ جوڑوما دا میز دا تختب پا کم ترتیب باندې برابروما هر کسب هر عمل اگا چه تز دکے نو خامخاب اور تلاس بے سرسترگی دا استعماله سرسترگی و استعماله گوری باورتا چه دی مولا دا میز سنگ ٹکوو دا میخی پاکی سنگ ورٹک و واسی نا چی تا دا میخ پا دیخ پا اللہ سوئے پوشوی طریقی تا بگوری دا پیچلائی چل دیز دا کهو نو واسی نا چی بامبتا دی کی اول بجے کم دے پوشی پا دی چی دا یک دا گرم دے او دا نرم دے یو یک دے یو گرم دے علیکہ سرکٹ باندے ندی ملاو که اسی دی ملاو که نو بلاک کئی لمبا کئی خوچی کل سرکٹ باندے ملاو شی بیا نه بلاک کئی او نه لمبا کئی په مطلب باندې پوه شوي نو دا ایک تصبه کوشش کول د فاعل د باب افتعال دی دا د پاره د حصول د مشتق منه د اصل فعل واستفعل باب استفعال د دې خاصیات ذکر کړي للسؤال غالبا صریحا نحو استكتبته او تقديرا نحو استخرجته اول تدی سوال معنا ہوگا دا طلب د دې خاصیت هم راځي خلک وای سین ته په باب استفعال کې د طلب د پاره دي خلک وای سین ته په باب استفعال کې د سوال د پاره دي نو درې شې شپې دي ښه فرق نشته سوال کول طلب کول خو یو د څه خټه کې دی یو د څه نه خوند ته کې سوال په عام اصطلاح کې د سره سوال کوي مطلب پوه شئ خیر څه ته وایي نیکي خیر څه ته وایي نیکي ته وایي زموږ جماعت کې طالبانو په خوانې خبره ایو سره چې کوم دی یو نوې طالب راغلی ساده واده وندیو نو موږ کې یو سره نو زما والد محترم رحمه الله ته فرمایي خبره ورته کوله چې راځي دا طالب می پرون ولید اتیانو کې په جمعات کې خیر یې وغوښته څه لیکو خیر یې وغوښته بس ته ورته راش ویل که سپین کې یو خو سما خو نه وګینه ما کله خیر وغوښته دا خو به ما والد سه پویو خیر یې وغوښته دوه کوي نو دوه په وخت شر نه وړي وایي وای چې ما دا قسم دې چې ما یې دلې زه په دروغ کې یو سره بل دروغ پکې یم درته سیب څه په تا قسم کولای شم چې یقینا خیر وغوښته او ته بیا د سینې نه شم چې دریم ځلې بس پس را پاسه هغه برانګه تاریخ هغه په یو پویل و چې نه یک خله سما خو ما کله خیر وغوښته دي هغه دې وتا چې مونږ او بیا د لاس نیولې چې خدای نو خو دعا به کوله خیر مې کوم دی وخت دی نه خیر دا لفظ موږ استعمالو کنه دا د سوال د پاره دا ټکی دی چې خیر لفظ موږ استعمالو خیر خشیر دی کنه خو زمونږ عامه پښتنو اصطلاح کې خیر دی ته چې دې کوسي ته ودرېږي خیر دا وړه خدای دې وبخا
غریب سره امداد وکړه د پیر بابا ملنګ دی د کاکا صاحب د قلندر چې کوم دی نو د شهباز لال شهباز قلندر د لنګر د پاره خیر غواړي قلنګ غواړي ملنګ راغلی دی یو راغلی ورته کې په دې ګوتو باندې دوی یو دوایي ومږي نو مالګې دې صدا کې ما بل له خلک هغه خواږه وه مالګه خواږه وه نو بیا ما ته وایي چې هغه دی دا زه خو د قلندر بابا دغه ملنګ یم او هغې دپاره چې کوم دی چنده کوم نو ما له 1400 روپۍ چنده راکړه څونه دا ډېره پخوانۍ خبره نو ما ورته وایي چې تا له خدای دونه کمال درکړی چې د چینو نه مالګه جوړه نه خدای دې هر که خو د چینو نه مالګه جوړوه او خرڅوې که د چینو ګوتل په اتانې ده او د چیني په 2-15 روپۍ باندې سیر دي هغه وخت کې نسي نو خو مې به د چینو نه د اتانو د چینو نه د مالګې د چیني جوړوه خرڅوه اوس به 1400 روپۍ وګټې ما سره 1400 وکړي زه تختنک دی هرکه ګڼ کافه دا خو تا چې کوم دی شکرین مګري په دې ګوتو پورې ولې دا دلته نه شو د بړموښ کارم سړی بیسته اوس کارم اوس خلک څونه خلک بې دوکه کړی دا خیر غواړي نو اینه په دې کوڅو کې چې ګرځي نو موږ وایي خیر غواړي خو که موږ لاس اوچت کړو خدای اجتماع په خیر او عافیت سرته ورسي دا وایو نو اوس که موږ وایو چې څوک وایي چې هلکه دا مولیان ناست ورته او خیر یې وغوښت ټیک ده که نه خیر یې وغوښته نو سوال هم دغه څیز دی سوال چې سوال خو د الله نه موږ کوو او د الله نه چې کوم دی نو غواړو بل چا نه غواړو خو که تا ووایي چې پلانکې ملا په دې طالبانو کې چې وو هغه خیر سوال کو نو زموږ ذهن ته دا معنا راځي چې په دې دوکانونو ګرځېده چې ماما ځان له کتاب اخلم او کې پیسې را سره نشته دی یو 15 روپۍ راکړه ماما 15 روپۍ راکړه خدای دې اته واړه جنته درکړي خدای دې اته واړه جنته درکړي نو اته واړه جنته غوڼ په 15 روپۍ تاغله ورکې داسې ټوخي داسې ستا د پلار ملکیت دی چې غونډې اته واړه جنته تاغله ورکې تاسو به خیر ته خبر راشي نو د سوال یو خاصیت دغه دی او دې خاصیت ته طلب هم ویلی کېږي د دې وجې نه عام طور خلک وایي سینتې په بابې ملا کې باب استفعال کې چې کوم دی نو دا د طلب د پاره راځي غالبا یعنی دا خاصیت د دې غالب دی خو دغه سوال او دغه طلب دا به کله صراحتا وي او کله به تقدیرا وي کله به صراحتا وي کله به تقدیرا وي لاغي مثال معنا درته ذکر کوم معنا اول وکړو بیا به په مثال باندې پوه شئ چې طلب کول د فاعل د باب افتعال دی د مفعول خپلنا مشتق منه د اصل فعل صراحتا یا طلب کول د فاعل د باب افتعال دی د مفعول خپلنا مشتق منه د اصل فعل تقدیرا فدا تقدیرا او صراحتا ځان سره یاد کا نو په مثال کې باندې پوي کما چې طلب کول د فاعل د باب افتعال دی د مفعول خپلنا مشتق منه د اصل فعل صراحتا لکه استکتبته مثال څه ذکر کړي استکتبته استکتب یستکتب استکتاب باب استفعال دی دا توب کی فاعل دی او دا هو مفعول به دا او دا استکتبته مشتق منه د اصل فعل کتابت دی څه شی کتابت دی نو دا استکتبته معنا تعبیر بداسي وکي چې طلبت منه الكتابه طلبت منه الكتابه دا صراحتا دی د دې معنا دا ده چې دا ما ګوتی خوږيږي نو ته د شوکا چې دا قلم او په کاغذ واخله مال لیکلوکا او یا دا چې لیکل ناراضي مال لیکلوکا په خوا باندې مشرانو زامن به بل وطن ته تریو نو خط به دغه به ولي سکول والا لک هغه ته راشه وی مال چې کوم دی خط ولیکا پلانی ته خط لیکم
خیال کې مرضی نو ما ته چې کوم دی نو یو مالک وی مرګري وی چې پلار مې وی چې کینا هغه حضرت حسین ته خط لیکو خط ته ولیکا وی اول خو راته وی چې او ته ولیکا چې ستا په مور باندې راولګم د سپیس ویا په مور د خروا چوما وی دا اول د خط سٹارټ د کوم ځای نه شو د کنزلونه چې خدای دا به اوس څنګه لیکم چې ستا په مور راولګم د دې لپاره مو مال اردو نه راځي پوه شوې ستا په مور خروا چوم دا به څنګه لیکم وی راته وی چې ته خو دغلته کښېنه کونه ورکوه او دلته کې زمونږ په بوساړو جوړولو باندې کونه وشلېده خدایه دا اوس کومه ژبه ده دا په اردو کې څنګه راولمه زه خو په دې نه پوهېږم خو د ده دا خبرې مې یادې کړې هغه ته خو مې وی سلام ولیکو خیر خیریت کې پلانډینګ دا ما ته یې وی دا خط ما ته واورو وی خط مې ورته وویل چې ستا په وی صحیح خط دی ورته لیکلی لکه چې دا یې اردو خو ماته نه لکه په پښتو کې مې سره تر یاد کړی چې کې مې کنځلې کړې خو ما ته د مخکې نه معلومه پلارو چې د کمې کنځلې کوي د کله کنځلې ما ته معلومه وي نو دا خط دا به ورته ولیکي ښه استكتبته طلبت منه الكتابة صراحة دې کنه کتابت ته ویني بسترګو در تخکاری او هغه په ګوتو باندې لیکي او تقديرا یا به تقديرا وی صراحة باندې نحو استخرجته دا استخرجته دا باب استفعال دی او دا هو پکې مفعول دی چاته راځي دی او د دې مشتق منه د اصل فعل خروج دی خبره پوه نو دا استخرجته یو ظاهري معنا تعبیر دی یو چې کوم دی د ځان په یولو لپاره بل تعبیر دی اولنې واوره طلبت منه الخروج دا هو ضمیر چې کوم دی راځي دی وتد میخ ته ویل کېږي میخ چې دی په لرګي کې ټکو یا میخ چې دی په دې دیوال کې ټکو نو بیا دا میخ د دیوال نو د لرګي نه په اسانه نه راوځي چې ته وایې ماما بس ته بار راوځه تا په کې ډېر وخت تېر کې دې شته سچل به وسره کې اتلطف فی خروج الوتد اتلطف تدبیر میکو نرمی میکو دا پراوتلو دا میخ که اس چه میخ تا دی تختیر نراو باسی نو یو بچه کماله تالا پلاس پکاری یو بدل پیچکش پکاری یو بدل چه کمده سٹکه چه آغا ساری چه کمده نو دو خوله وی نو دا میخ بلک دسی ہوئے بیا بیا دسی ہوئے بیا بیا پا پلاسو نیسی بیا با سٹکه آرام کی پا کلار چه تختم خرابه نکی او دا میخم خدا خراب نشي دې کې دې میخ ټکواله دی نه داري دا په اسانه ټکواله شوی دی خراشه ته وته د زور کوا ستاني کدي راو باسي تا ته نه ماشي اسیا خبره پوه شو دا کلک دی اوس دا چې تر و باسي دا په سټک پر وې بیا به ښکته وې بیا به د شي په قرار خو د په سټک د شي وان نه چې ته وته بدول شي یعنی تلطف بکی اتلطف ولګ دسي بیا به ته پلاس ونیسي په پلاس کې به ونیسي دسي د کلار اخر به د میخ راوځي نو دلته کې د هو ضمیر په اسم ظاهر کې نه هوایا استخرجت الوتد تعبیر پیداو کې اتلطف فی خروج الوتد ما نرمی وکړه ما تدبیر اختیار کړ پراوخ کړو د میخ کې سپشرنګ ورل ګران نه دی خو ګران دی پوه شو په مطلب باندې وللتحول او دا باب استفعال باندې تحول د پاره د یو حالت نه بل حالت ته بدلیدل نحو استحجر الطين ګرځیدل د فاعل د باب استفعال دی پشان د مشتق منه د اصل فعل یا عین مشتق منه د اصل فعل کله بدل کی یو ځل معنا بداو کی چې ګرځیدل د فاعل د باب استفعال دی عین مشتق منه د اصل فعل او دویمه معنا بداو کی چې ګرځیدل د فاعل د باب استفعال دی
پشان د مشتق منه د اصل فعل. په دې خبره پوه شئ. لکه استحجرت توینو، استحجر باب استفعال دی، مجرد حجر دی، دا جامد لفظ دی، دا غیر باب استفعال جوړ شي استحجر. اتوینو فاعل دی، دا خاطا نرم سیز دی، خاطا نرم سیز دی، او حجر کلک او ټوس سیز دی. نو تاوی چې استحجر اتوینو سوار الطويل حجرا، سوار الطويل حجرا. حجر خو پیجنې ګټ او کانې هر سړی پیجنې. خټې نه څنګه کاڼی جوړ شو؟ د خټې نه داسې کاڼی جوړ شو چې تا راواغسته په یو قالب کې دې واچو او بیا دې هغه د خښتو په بټۍ کې کېښوده. نو چې څه ورځې پرې تېرې شوې مور پسې بل شو نو خښته ترېنه جوړه شوه. نو د خښتې او د ګټې خاصیت په دې خبره کې چې کلک دی او مضبوط دی، او کله چې مولا سر دې پرې ویشته نو که په ګټه دې ویشته هم بیا ټینګ اسمان خولې ته نیولې، او که په خښته دې ویشته خو بیا په طریقه او دا خښته خو ورسره تېره ده که نه، تېره ده. دا خښتې پرتې دي دې دیوال کې، دا خښتې لګېدلي، دا خټه ده. نو دا کټ داسې مه وایه چې سوار الطوینو کالحجرې، کالحجرې مه وایه، حجرن وایه، ځکه چې دا معنا مونږ اول دا کړې وه. ټیک ده چې بعینهي کاڼی به دې د سین نه وي جوړ شوی، خو چې کوم صفات په هغې کې دي هغه ټول صفات په دې کې موجود دي. په مطلب پوه شوې. او بل وایي چې ګرځېدل د فاعل د باب استفعال په شان د مشتق منه د اصل فعل، په شان د مشتق منه د اصل فعل. وإن البغاث بأرضنا تستنصر. ما یې دلته ګنټه لګېدلې ده، خو ګنټه هلته لګېدلې ده، شکر دی هغې کې 10 منټه کم 8 بجې دي، دې کې کله 1 بجې دا وخت دی. او که دا خو هلکه زما په خیال چې صحیح شوی دی، دا د خدای نظام ته ګوره. په یوه شپه کې چې کوم دی جلسه په مینار پاکستان کې وشو، ګنټه دلته ټیک شو. خبره پوه شوې. نو که دا ملا راغی او په تخت باندې کېناسته وزیر اعظم شو نو بیا به هر څه ټیکي. مطلب باندې پوه شوې چې ګنټه په یوه جلسه ټیک کېږي. دا کرامت دی که کرامت نه دی؟ ته یې مه منه که نه، زه ستاسو ما ستا سره څه کار دی؟ ته مه منه، زه خو تا سره څه مناظره نه کوم چې وایي کرامت نه منم. حضرت عمر فاروق سړي ته وایي یا ساریة الجبل، د یوې میاشتې مزل دی، هلته ورته ښکاره شو او بیا ورته اواز یې وکړو او هغه اواز یې مو واورېد. ټلیفون نه و، وایرلس نه و، موبایل نه و، او خبره هلته ورسېدله. اوس خو ټلیفون دی، اشیک یې رالېږلي وو، هلک ما ته وښودل، ویې دادي جلسه پکې وګورئ، شی پکې روان و، بلا خلک برګې برګې جنډې پکې وې، او اوس خلک روانو سوات ته تلل، ګیرو سوات ته خلک روانو. بهرحال دلته به دا معنا وکړي، مثال یې درته ویلی دی او معنا دې زده کړې ده چې ګرځېدل د فاعل د باب استفعال دي په شان د مشتق منه د اصل فعل. نو دا یې ویلې وإن البغاث بأرضنا تستنصر والأذن في أسواقنا تستحمر. ملا شعر ویلې دی إن البغاث بأرضنا تستنصر والأذن في أسواقنا تستحمل. إن البغاث بشک چتی بغاث وړو کې مرغۍ چته پیژنې چته خبره وړو کې باندې مرغۍ ده. په خوا به خلکو ایشتل دي سو ښکار به کولیندو باندې ومنګه په دې غرمه کې ووتو چرچڼې کورکوړي ګوګشتو کورکوړه پیژنې نوم دی اورېدلی دی. دا پخه ده چې نوم دی اورېدلی دی. یو ګوګشتو دی، ګوګشتو هغه اواز هم تقریبا داسې کوي، دا خړه غوندې مرغۍ ده، او یو چې کوم دی کورکوړی د کورکوړی د هغې نه لږه وړه ده او سره ده. دا د ترور زامن نونه دي دواړه، پوه شوې. نو هغه چې اواز کوي نو هغه اواز هم کورله غوندې اواز کوي،
پخوا به ډېرې وې اوس کمې شوې نو هغه خلکو ښکار کوو په لینده به یې ایشتلې چې موږ به وویشتله نو بیا موږ له چل د حلالولو ډېر ښه راته موږ سره به چې کوم دی نو د ګني پوستکې وو موږ پکې مولیانو موږ صحیح چل کوو او د نورو خلکو به چې کوم دی ماره یې او الله اکبر به ورسره ووي او موږ به په دوه کسه ونیوله که نه خپې ته ونیسه او د ګني پوستکې به پرې راښکه چې دا چاړه ده بسم الله الله اکبر حلاله وکړله پوه شوې دې څه کوو خو خوړه مو نه د هغې دوه کیسې مه کوه هغه د اوس وړوکوالي زمانه وه د جاهلیت موږ پرې پوهېدو خو نه که نه نو هغې ته کورکوړی وایي او بغاس چتي ته ویلی کېږي دا به هم موږ ښکار کوو نو چتي کې څه خبره پوه شوې چتې به څه شوروا به یې څه خو هم مرغۍ به زموږ یو شوق و شته به مه دا به عام طور د پلوسو په دې ونو کې ډېرو پلوسه یوه ونه ده دلته هم په غیبو ایمان راوړه چې پلوسه څه یعنې یوه ونه ده اوس پلوسه خو زه تا ته راوړی نه شم که نه شکرې خو امولا په کتاب شګینې کې راوړو شکرې په شګینې کې راوړه وې دا دی نه شکرې نو پلوسې ونه به دلته څنګه راوړم خو یا لکه تا د دې لړم دا لشه لیدلې ده چې ته په خوب کې لړم لشه د لړم دا لشه داسې راکونټي شانتي خبره باندې پوه شوې نو د دې لړم د لشې په شانتې د دغه د پلوسې هغه اصلې وي هغه داسې راکونټي که ونښته نو خامخا به دلته ورننوځي کوم ځای کې ونښت نو هلته کې به نیغ ورننوځي اوس د کیکر ازرې سخت دی خراب دی خطرناک دی خو اوږد دی څو پورې چې نیغ د ملا په دې لاس کې پخپه کې ننوتی نه دی نو که داسې ورسره ولګېدې نو هسې خو به دې وسوځئ زر در په پتونو مګې خو مړکۍ دې نه خو که دننه پکې ورننوت نو بیا هغې کې دا خاصیت دی چې زر دې راونښتو نو هغه چلن کوي رواني په دې غوښه کې رواني بیا به ګوري چې کوم ځای ته ورسېده سر کې دې ننوته او په پوندې درنوښت نو چتې او دا څیزونه د دې به خلکو ښکار کوو تستنصر نصر دا باخې ته ویلی کېږي باز باخه ان البغاسه بېشکه چتي بارضنا زمونږ په وطن کې تستنصر ای سواره کالنصري مطلب دا شو چې چتې هغه مرغۍ ده چې کله خلک یې ښکار کوي او نصر هغه مرغۍ ده چې دې لګیا دی نورې مرغۍ ښکار کوي نو زمونږ دا وطن دونه قیمتي دی دومره زرخیز دی دومره فایدې پکې دي چې چتې پکې د باز مقام ته ورسېدل والاتونه فی اسواقنا تستحمر او خري زمونږ په بازارونو کې په شان د نارینه خروشو والاتون د اتان جمع ده اتون خرو ته ویلی کېږي مؤنثاتو ته چاته وایي مؤنثو ته ویلی کېږي اتانې جمع ده خره مبارکه تستحمر اسوار کالحمار والاتونه فی اسواقنا سواره کالحمار هغه د چا په شانتي شو د خر په شانتي شو نو دلته معنا تا تمادا کړې وه چې ګرځېدل د فاعل د باب استفعال دي په شان د مشتق منه د اصل فعل نو ګوره چکې که ډېر زیات ښکاري شي خو اگر چې باز ته نه رسېږي خو په شان د باز شي کله چې کوم دی راغوټه کېږي په بعضې مرغۍ باندې تاسو فکر کړی دی دا تورنک هم لیدلې تورنک د دوی اتفاق او د کارغه اتفاق کارغه د قوم اتفاق دا ډېر زیات دی خو دا تورنکه پې زوروره ده که چېرته یوه تورنکه ګیره کړه نو وروره د هر طرف نه فورا یو بل ته مسکالې وکړي میسیجونه وکړي چې ځان فلاني ځای ته راورسوئ نو په لږ ساعت کې به بېشماره
تورانه کې راجم شو په کارغه برا غوټه کیږي کارغان مخ کې او تورانه کې مور پسې او فر باب به اختیار کړی که کارغه چې تغیر شو ون خطو پسانګو کې په پاڼو کې گیر شو یا بچی چې تغیر شو نو کارغان فورا یو بل ته اس ام اس یو کی او بلا کارغان راځي ټرا ټرو دته باندې غوټه کیږي او دا څنګه به خوځي را خوځي چې د مولات الاخلاصي خلک مرادي نو دا ویل چې ان البغاث بارجنا په دې مطلب پوښوي کنه خالي وللرباعي ولمعنى فعل نحو قر واستقر او دي خاصیت موافقت ویل کیږي باب استفعال دا موافقت په کې راځي دا په معنا د فعل د مجرد باندې راځي نحو قر واستقر لك قر او استقر قر يقر قرارا قر يقر قرارا استقر يستقر استقرارا اقر بالمكان استقر بالمكان دوار معنا بعينه ولا وللرباعي مجرد بناء واحد دا رباعي مجرد لپاره یو وزن دی رباعي مجرد لپاره یو وزن دی نحو دحرجته وضربها دا اول مثال دا غید هغه مجرد رباعي دی چې متعدی دی او ضربها دا هغه مثال دی چې رباعي مجرد مثال دی خو لازمی دی دحرج يدحرج دحرجتان فهو مدحرج دحرج فمعنى دور باندې دور يدور مدور دا معنی دا غوړي خاص نه چې ته چې دا یې په دې تدای ترجمه ده د عربی کې متداول کی یو شی مدحرج کول غونډول دې ته ویل کیږي دحراج دحرجتون او ضربخ یو ضرب خو ضربخ تن مصدر دې نه راغله فما ضربخ الرجل اطع راسه ضربخ الرجل د ضربخ معنا بدای چې ساری خکتک مراقبه شروع کړل وللمزيد فيه ثلاثه او د مزيد فيه د پاره درې اوزان دي نحو تدحرج و احرج مخيال تکودی کې ودی ساریو یو تدحرج دی چې په دې کې زیادت د تا په ابتدا کې راغلی دی تدحرجا فهو متدحرج و احرج بل هغه دی چې په ابتدا کې الف راغلی دی دا وصلی دی او نون په کې سیوا شوی د فی کلمې نه عین کلمې نه رستو افعل لا احرنجم احرنجم و احرنجام دا په معنا د ازدحام او د اجتماع باندې مستعمليږي او دریم باب اقشعر لري اقشعر اقشعرا یو خو حمزه وصلی په اول کې راغلی ده د تلفظ لپاره او دویم لام کلمه مکرر شوی ده اقشعر اقشعرا فهو مقشعر وهي لازمه او دا باب چې کوم دی دا باب تفاعل او باب افعلال او باب افعلال دا چې کوم دی نو لازمي مستعمليږي خیال مرغه دا خاصیت شو المضارع بزياده حرف المضارعه على الماضي مضارع مخکې د ماضي خبره ختمه کړه وسوي مضارع دا د باب مفاعله د اسم فاعل مصدر دی ټول دې چې د باب مفاعله د اسم فاعل مصدر زين كجاب تصوب بك يخ ناس تنو ما تقول يخ ناس عربي ما تقول جملات ناس تقولي وړي هذا چل دي چې دې ته کوم نه خدای ما چل کا ما ته پړونو وي چې په تخته د زمکه یو الف دراهره په تخته د زمکه یو الف دراهره نور سبق
لکه یوسف پتل د چاهرا خیر د سختی را باندې لګه لګه راوله په خبره پوه شوې نور سبق لکه یوسف پتل د چاهرا او بو علی په علم اون پیجندلی بو علی سینا یو ملافر شوی دی بو علی په علم اون پیجندلی لکه د هغه متعلق ویلي که په علم لار مونږ شوې بې د فضله چا به دوال نه ویلی بو علی سینا ته بو علی په علم اون پیجندلی د کلیم لیدلی شپون د خونې آخره داسې زړه کې درد راکړه لکه کلیم موسی کلیم الله چې شپونکی ولیده یا خدایا ته کومه کوم ځای کې ته خو به ډېر ستړی شوی چې لږه چاپي ده نه وکړو شپونکی سوی خدای سره مخاطبه ده لګیا دی خدای ډېر به ستړی شوی چاپي د جامې به نیم خیرنې شوي چې زه د هغه جامې ووینځم خدای ستا سر به هم بربر شوی سپږې به دله پکې وګورم دا سر به دله صفا که موسی علیه السلام ته چپ شه کافره ورک شي دا دې څه وکړو خدای سر به بریږي او د خدای جامې خیرنېږي او خدای ستړی کېږي لا تأخذه سنة ولا نوم ملا غلی کېناست کافر شو کافر شو چې لاړ الله پاک ورته ویل هلکه وایي ته ما د دې دپاره مقرر کړی چې زما سره خلک میلاوه ته زما نه خپل یاران جدا کړې خپل ملګري رانه جدا کړې خدای پاکه ما خو داسې کار چېرته نه وایي په لار راتلې څه دې ولیدل وایي یو شپون هغه لګیا و داسې خبرې کولې وایي موسی ته موسی یې تا ته تورات راغلی دی ته پیغمبر یې ته کلیم یې ته کوه تور ته راغلی تا چې لیو ښکلي دي ته ځان مه حسابوه د هغه په نظر کې زما حیثیت دا خو ما سره مینه ولا کومې خبرې چې یې کولې دا د مینې او د محبت کولې دا جنتي دی دا خبرې د هغه د عقل په مطابق دي نو ویې چې بو علي په علم ونه پېژندلې د کلیم لیدلي شپون د خونې چې هغه کوم د زړه نه وتی هغسې راته نصیب که په خبره پوه شوې که پوه نه شوې بهرحال مونږ یې څه کوو نو المضارع دا د اسم فاعل صیغه ده د باب مفاعلین زارع یزارع مزارعة اوس دې وپېژنده مزارعة اسم فاعل او مصدر مزارعة راغی مفاعلة په وزن باندې او مجرد زرع یزرع زرعا دیخه دوارعا بزیادت حرف المزارعات په زیادت د حرف مزارعات سره دا زیادت په چا راولي علی الماضي په ماضي باندې مونږ عام طور دا وایو چې په مضارع کې به حرف مزارعات سیوا کې نو مضارع به جوړ شي څنګه وایو په مضارع کې به حرف مزارعات د حرف اتیانو نه وبکې یو حرف سیوا کې به مضارع کې نو مضارع به جوړ شي نو دا خو چې کوم دی نو هغه ځان خبره شو مضارع کې به نه سیوا کې ماضي کې به حرف سیوا کې نو مضارع به جوړيږي دا خو تحصیل د حاصل دی بیا د ستا په ژبه کې څه وایي تحصیل د حاصل دی باجوړ مولا ته کوم ځای خیال کې مرادي اوس کته چې دا زما خو د باجوړ مولا دا مراد دی چې یاره د انات کلی دی کله د کوم ځای دی خار دی مطلب باندې پوه شوې نو دا معنا کنه دا د خان سره خوا کې کیمپ دی د هغې د مارانو شاور ته وایي هلکه مې د مارانو شاوري وایي ملا زه به وتلی وم هلته کیمپ غټ کیمپ مې د مارانو شاوري ویې دی کې یو بلا شی ماران نه څه شو وایي دا ماجر چې راغلی ټول ماران یې وزګل ماجر چې راغلی ټول ماران یې وزګل هلکه مې کافر شي نه دي ماران مو نه ټینګېږي خلک یې خوړلي دي چینیان خو یې خوري که نه چینیان یې خوري بزیادت حرف المضارعة على الماضي ماضي باندې به حرف زائد کې او حرف بسو کې حرف مضارعات حرف مضارعات دا پیژندلي دي چې اتاینا دای جمع دا جمع شوي دي په اتاینا کې یو الف دی یو تی ده یو یا ده یو نون دی دا الف او یا دا خو چې کوم دی حروف علت دي
ځکه چې موږ کتلی دي چې په حروف زوایدو کې کلم موږ یو حرف سیوا کوو نو د حروف زوایدو نه به سیوا کوو نو الف قرآن دا پکې یا دا پکې و دا الف نه حمزه جوړ شو ځکه دا په اول کې راځي او په اول کې چې کوم نو الف راځي نشي ابتدا به ساکن راځي نو هغه کې مونږه حمزه کړل او دا په اصل کې وو دي تاسو چې وو دي تا او وو دا قریب المخرج دي او دا تا وو ځکه په تا باندې بدل کړ چې دا وو چې کوم دې په ابتدا کې راته کله به مضموم راته او کله به مفتوح راته بیا بلهجه جوړېدله او که چېرته د بلوطوی په تمیم په هغې باندې عمل وکړي نو بیا به مقصود هم راته شي نه لهجه جوړه شوله په واو باندې ضمه ثقیله په واو باندې کسره ثقیله حرکت هم پسې کوم دی بل د فتحې هم ثقیل دی لهذا هغه وایو بدل که په تا باندې وایو بدل که په تا باندې بیا یو ټکی بل پاتې شو چې نون دی نو یاله کدا په حروف علتو کې چې موږ ولټاو نو د حروف علتو سره مناسبت شته چې هغه د هوا د دهن نه ادا کیږي د دې مخرج په خوله کې دن نه دی خو د خیشوم چې هغه هوا د پوز نه د هغه دخل پکې شته دی ښا فإن كان مجردا على فعلا کچاري دغه ماضي د کان کې ضمیر ماضي تراجه دی کچاري دغه ماضي مجرد وا على فعلا په وزن د فعلا وا یعنی ماضی مفتوح العین و کسرت عینه او ضمت نو مکسوره کوله بشي عین کلمه د مضارع او ضمت یا به مضموم کوله شي دوه بابونه جوړ شو دوه بابونه فعل يفعل فعل ضرب له او ضمت یا به مضموم کوله شي نو بکم باب کې جوړ شو نسوارا ینصرو قتل یقتلوا به کنه سوارا ینصرو اړیو چې خو مطلب دا دی چې ماضی مفتوح العین نو مضارع به سره مکسور العین راشي ماضی مفتوح العین نو مضارع به سره مضموم العین راشي او فتحت یا بدا عین کلمه د مضارع مفتوح راشي ان كان العين او اللام حرف حلق کچرت عین کلمه یا لام کلمه پکې حرف حلقو عین کلمه یا لام کلمه پکې حرف حلقو یو طرف نه سوچو کا عین یا لام کلمه چې حرف حلق وي نو چې ماضی مفتوح العین نو مضارع به هم مفتوح العین راځي په فتحه باب قیاسی د یو طرف نه ملازمه رااله ضروری نه چې په فتحه قیاسی نو خامخا دی باغی کی عین کلمه یا لام کلمه حرف حلقی خو چې عین یا لام کلمه حرف حلقی نو دا په فتحه قیاسی سره د دې چې دغه په بل باب هم قیاسی دی شي خو په فتحه قیاسی فتحه نو مولا په اعتراض وکړ غیر الف غیر علاوه د الف دا خبره دی دا په دې بنا باندې کوي چې یو د جمهور مذهب دی په حروف حلقیو کې ایو د شافعی مولا مذهب دی په حروف حلقیو کې حروف حلقیه د جمهور په نسبت باندې شپږ دي او د دې مولا په نسبت باندې ودی الف دا هم په حروف حلقیو کې حساب دی چې په حروف حلقیو کې حساب دی نو هغه ته مستثنا کړي ټیک د حرف حلق دی خو ضروری نه ده چې دا په فتحه باندې قیاس وګرځي چې خا اوس الف حرف حلق شو هغه دې لرک نو په کار دا چې په فتحه قیاس نشي نه حرف حلق دی د چا په نسبت د شافعی مولا په نسبت حرف حلق دی او د قید لګاو چې حرف حلق پکې په فتحه قیاسي نو مولا لا ابا خو نه دی قیاس الف پکې راغلی کنه راغلی ابا یا ابا نو دا غي تو جواب مونږ کوو سو جواب ابا یا ابا کې الف څنګه نشته پاتې په دې لاین د می الف ده کنه او الف حرف حرف ده کنه او ته په فتحه باندې قیاس شوی دی په خبرې ځکه د غیر الفین قید لګولې کنه
چې د الف نه علاوه څه مطلب چې د الف نه علاوه پکې بل حرف حلق راغلی نو په فتحه به قیاسي او که الف پکې راغلی نو په فتحه به نه قیاس نو هغه خو فتحه قیاس دی الف پکې راغلی دی ستاسو کې دینه خو چې کوم دی نو مخالفت راغی نو دوی ورته وایي چې مړه مکنه یو جواب دی دا جمهور علماء دا چې خدای دې خواره مکه دا الف ابتداء نه دی الف دا خو یاد څه ده ابایا یا ابایو دی ابایا یا ابایو دی او الف ابتداء په ځای د فعل لام نشي راتلی انتهاء براتلی شي ابدالا او تبديلا براتلی شي قال يقول بیا قال يقول قال يقال بکره الف پکې راغلی دی مثال په تور باندې ابا یا ابا کې الف نشتا الف چې کوم دی دا بدل د یا نه راغلی دی الف د چا نه بدل راغلی د یا نه بدل راغلی دی او بل جواب چې موږ کوو نو موږ وایو نه دا الف حرف حلق نه دی ځکه الف دی ما هو بدل چې الف دی یا نه نه خدای الف حرف حلق نه دی چې جمهور په نسبت دی شاذ ورته دی جمهور ورته شاذ نه وایي په خبره باندې پوه شئ واما قلائق لا فعامريه ارجه قلائق لا دي نو دا د بنو عامر قول دی انما تاسو ته ویلو چې ستا په دې ټولو کتابونو کې به د جمهور مذهب راځي د محققین مذهب راځي او د بعض عالمانو مذهب راځي کله هغه ته موږ مرجوح وایو کله هغه ته موږ د قیل قول وایو کله ورته سوایو کله ورته سوایو کله ورته غلط نسبت کو سبوایو نو خو به هر حال زیاد مسائل اکثری مسائل بلکې 99% مسائل دا به د جمهور او د محققینو عالمانو په مذهب باندې بنای خبره باندې پوه شئ او دا د نورو چې د قیل قول دی مرجوح قول دی د یوې قبیلې لغت دی نو په هغې باندې به کله کله د ضرورت دپاره بعضې مسلې مونږ قیاسوو نو بیا به ورته وایي دا شاذ دی دا شاذ دی په مطلب باندې پوه شوې به هر حال دا د بنو عامر لغت دی اعتراض په دا راغی چې قلایق دا په فتحه قیاس دی او حرف حلق پکې نشته دا غي جواب وکړه چې دا د بنو عامر لغت دی اصل کې چې کوم دی دا قلا یقلی دی یا قلیه یقلا دی قلا یقلی قلیا مې دا کولو په معنا باندې او قلیه یقلا قالیون مصدر ته راغلی قالیون اسم فاعل ته راغلی چا سره دشمنی کول انی لعملکم من القالین قرآن شریف کې بتاله ده نوح علیہ السلام وینا کې خبر راشي پوه شئ ورکنه یرکنو من التداخل رکنه دا په بل اعتراض راغی جواب وکړ چې رکنه یرکنه دا خو په فتحه قیاس دی حرف حلق پکې نشته حرف علت پکې نشته صحیح دی دا دی په فتحه ول قیاس کړي وې دا د با تداخل نه دی دا معنا ده چې دا باب په فتحه قیاس دی په سیابان دی سمع باندې او ضرب باندې قیاس دی نو ماضی دی یو منا راوغستا یعنی ماضی د سمع راوغستا ابو زاری او ماضی د چاره د ضرب راوغستا نو رکنه یرکنو ته جوړ کو دا ولي هغه کلاس یو وکړو وې دا څه کله څه وکړو چې یو لفظ کله کله په ډیرو بابونو باندې قیاسي دي شي تو چرته یو ناپوه سړی دا خبره واورېدله چې دې مولا رکنه یرکنو ویلې دي او دې بل چې کوم دی رکنه یرکنو ویلې دي نو ماضی پکې مفتوح العین هم کېدی شي او ماضی پکې مکسور العین هم کېدی شي او مضارع پکې مفتوح العین هم کېدی شي او مضارع پکې مکسور العین هم کېدی شي نو چې هر کله دغه دواړه په کلام د عربو کې مستعمل دي نو زدا ماضی پکې مفتوح العین کو لا مضارع پکې مسره مفتوح العین کا تداخل دی تداخل د لغتینو تداخل د کلمتینو تداخل د حرفینو دا بناوی په جهالت د متکلم باندې په خبره پوه شئ ولازم الضم في الاجوف بالواو والمنقوص بها ولازم الضم او لازم کړه علمانو ضمه في الاجوف په اجوفو کې بالواو چې په واو سره
چې موږ ته اجوف واوی وایو په اسانو الفاظو کې والمنقوص بها او لازم کړه عالمانو سما په ناقصو کې په منقوصو کې بها چې په واو سره ولی علاقه خبر روان دا هغه د ماضی مفتوح العين ته چا روان چې ماضی مفتوح العين نو مضارع به د سرازي نو راورسید اجوف او ناقص ہوتا چې کله اجوف واوی او ماضی په کې مفتوح العين راغلی نو مضارع به چې کوم نه مضموم العين راځي لازم الضم لازم کړه عالمانو ضم په مضارع کې د مضارع په کومه ټکی کې په عین کلمه کې نو کومه عین کلمه یا لکه نو په خپل پوهه چې اعتبار د باب جوړولو د عین کلمې د حرکت کله چې لازم الضم وي نو کوم ترجمه کې تا دا و نو لري چې لازم کړه عالمانو ضم په عین کلمې د مضارع کې نو ته په خپل لک سوچ وکړه چې د مراد عین کلمه د مضارع نه او ماضی به سره مفتوح العين چې ماضی مفتوح العين او اجوف واوی یا ناقص واوی نو دا غي عین کلمه په مضارع کې مضموم وي ځکه چې عین کلمه دا په ماضی کې چې کوم نه مفتوح وي او کله چې مکسور وي نو بیا په داسې صورت نه دا د مقصود د مفتوح خبره او په مضارع کې وسره مکسوره کول نه شي مکسوره کول نه شي ځکه بیا به واوی د یایو سره ملتبس شي واوی به د یایو سره چې تدشي وي مثال پتا ور باندې چې قوالا یقوینو قوالا یقوینو نو دوه حرکت بقا تلقل کې وو په شا بدل کې بیانو یقینو بشي نو قال یقینو قال سو بګمانو کې جدا خو اجوف یعیدی قال یقینو قیلولتن ماخوذ ده چې غرمه کې کوم دی نو و د کېدو ته ویل کېږي معنا کې وسمره التباس او یاد وساتئ دا التباس داسې یو عجیب لفظ دی چې دا په سوار نسو سیغو کې په یو صيغه کې التباس راته دا نوري صيغه به کوم دی د مناسبت لپاره دغه ملګری کې تابعیت پکې نشته مناسبت ده مناسبت تابعیت جدا شی دی تابعیت جدا شیز دی دې تم ګورا چې دا د متکلم صيغه اصل ده او دا نوري فرع دي کله مخاطب صيغه اصل ده دا نوري فرع دي کله غائب صيغه فرع اصل ده دا نوري فرع دي نه پدې کې اصلیت او غیر اصلیت نشته دا اصلیت خو په نورو صيغو کې اصلیت خو بده کې چې بای مصدر اصل ده دا نوري فرع په دې خپل صيغو کې اصل او فرع چې کوم دي نو موجود نه دي البته دا چې په یو صيغه کې یو قاعده موجوده شي په نورو کې نه موجوده خو هغه نوري د دې ملګری کې تورتل للباب هغه ته ویل کېږي رعایت للتعادل ورته ویل کېږي رعایت للتناسب ورته چې کوم دي نو ویل کېږي دا په مراحل می کتاب کې راشي خبر باندې پوه شئ نو دا ته وایي چې په اجوف واویو په ناقص واویو کې چې عین کلمه په ماضی کې مفتوحه وي نو په مضارع کې عین کلمه مضمومه دا لازم دي والکسر فيهما بالياء او لازم الکسر په عین کلمه د مضارع کې فيهما په دغه دواړو کې د اجوف واویو او ناقص واویو کې بالياء چې هغه اجوف او ناقص په یا سره یعنی اجوف یایی او ناقص یایی چې هغه کې عین کلمه په ماضی کې مفتوحه وي نو په مضارع کې به عین کلمه مکسوره وي لکه باع يبيع او لکرما يرمي ومن قال دا په اعتراض وارد شو ومن قال هغه څوک چې وایي توحت واطوحو وتوحت واطوحو فتواح يتيح وتاه يتيه شاذ عنده او من التداخل اعتراض بوارد شو تواه يتوح اجوف وابدي تاه يتوح اجوف وابدي دا په معنا د هلاکت باندې مستعملي تواه يتوح اوس چې څوک د څه ویل کدا ما چې تلفظ وکړو فقال يقول بشارتك او دا مذهب د جمهور عالمانو دی
او تا یتوه چې سو کوئی ټیک ده دا مذهب د جمهور عالمانو دی په دې اعتراض نه واردی ځکه چې قاعده مخکې ولکمه ذکر کړی دا نو دا طاح یتوه او تا یتوه دا د هغه قاعده مطابق دي اجوف واوی دي ماضی مفتوح العین دا نو مضارع پکې مضموم العین راغلی مضارع پکې مضموم العین راغلی دا خدای اعتراض په دې ځای کې کوي چې طاح یتوه چې استعمال شوی دی په کلام د عربو کې او تا یتیه چې استعمال شوی په کلام د عربو کې د جواب دی شاذ عنده دا وی په نسبت شاذ خو محققین علما دلته تحقیق بل کوي دا مخکې مذهب د جمهور عالمانو دا بل چې کوم دی د قیل والا شر دا قیل والا چې دا د تداخل نه دي او جمهور او تشاذ ویلي دي محققین تحقیق کړي دي رضی کې بدل راشي رضی د کتاب نوم دی ښا د جنې نوم نه دی رضی نه دی خبره پوه د کتاب نوم رضی کې بدل راشي چې د خدای بندا کله کله یو لفظ هغه اجوف هم وي واوی هم وي او نه یای هم وي طاح یتوح مستعمل دی او په دقه معنا په معنا د حرکت دی طاح یتوح د باع یبيع بشان اجوفیائی مستعمل دی طاح یتوح اجوفیائی هم مستعمل دی دا مذهب د محققین او عالمانو دی خو خلک خپل کدا دی خوخي کدا جمهور عالمانو مذهب دی خوخي او کدا قیل والا دی خوخي خو چون کې محققین علما دا ټیک د تحقیق منو خو د جمهور مقابله کې کله محققین علما په پریدي کله محققین علما پریدي جمهور په څه بچ کم دی نو زی ډېری خبرې د سیدي چې محققین وی دا خبره د سیله خو جمهور مذهب دا دی لہذا موږ د جمهور په شریعت کې شرعي مسائلو کې موږ د جمهور علما په مذهب باندې او لاغي په قول باندې کومه عمل کوو په مطلب باندې پوي شوي که پوي نشوي او بیا وسرداوي او من التداخل یا دا د تداخل لري نو د تداخل په کومه اعتبار باندې دا سي چې دا باب اجوف وايو کې په نسوار قیاس دی او په اجوف یایو کې په سره په قیاس دی نو طاحه پدې کې پته نه لګي دا تو وحاله کې دا تو یا حاله د دې پته هو بتاته د متکلم د صيغه نه لګي د دې پته هو بتاته چې کومه نو صيغه نه لګي او چې اصل د لاړ شي لګي با خو چې کله چې توه یتوه ویلې دي نو دا خو نشوي لګي درې دي دا توه اجوف واوی دای دا غیر نه استعمالي او یتوه دای دا زربان راغسته د اجوف یا یو نه راغسته د اجوف یا یو نه راغسته نو طاح یتوح ویلې دا تداخل د کلمتینو دی دا تداخل د کلمتینو دی پتاه یتیه کې تک بعینی خبر ده ولم یذم فی المثال او مضموم نکړه عین کلمه په مضارع کې په مثالو کې چې ماضی مفتوح العین وي مثال وي لك وعدا نو مضارع به اوسه چې کوم نه مکسور عین راځي وجد یجدو بلدي یا مضارع به اوسه مفتوح العين راځي لك وجلا نمړه یا هوا او هوا یا هوا وهوا یا هوا څنګه چې دا ځکه خبره خو د ماضی مفتوح العين روانه ده کنه ماضی مکسور العين ته غلامه کني ورکو شي خبره باندې پوه شئ وهابا يهابو ماضی چې مفتوح العين رااله نو مضارع به سره مفتوح العين او مکسور العين راتلی شي مفتوح العين او مکسور العين راتلی شي مضموم العين باندې شي راتلی مضموم العين باندې نشي راتلی ځکه چې کله مضارع مکسور العين وي نو انت مو تقاعده متوجه کیږي د حذف دواو او چې کله مضارع مفتوح العين وي او حرف حلق پکې بیا به مو د حذف دواو قاعده متوجه کیږي نو کله مضارع مضموم العين راځي بیا مو د قاعده متوجه کیږي چې قاعده متوجه کیږي نو وو به باقی پاتې کیږي وجود دواو ما بعد کې زمان سبب د ثقل دی
د دې وجه نه فرمایل چې وجد یجدون د اعتراض جواب چې ضعیف دا ضعیف دي چا وی چې وجد یجدون ده دا تا چاري وجد یجدون نشته دا د ضعیف اقوال دی او ضعف لري چې کوم دی نو اعتبار نه ښه ولازم الزم في المضاعف المتعدي لازم كعلماء سما فمضاعف متعدي وكي مضاعف متعدي مضاعف متعدي ماضي مفتوح العين ده نو دې کې به زما خامخا راغلي نحو يشده ويمده شد يشد مد يمد شد يشد مد يمد وقد جاء الكسر كلمه كسره ما راغلي في يشده دلته یادو ساته تقریبا په دې شافعیه کې چې کوم ځکه قد په ماضی باندې راغلی دی نو دا د تحقیق د پاره نه دی کوم ځکه که د تحقیق د پاره راغلی نو هلته به ځنې شان به کوم ان شاء الله که یاد خبره باندې پوه شوې دلته کې قد د تقلیل د پاره کله راځي کسره په عین کلمې کې فی یشده ویعله ويهمه لك شد يشد او عل يعل او هم يهم خدا قلیل دی اصل بدائی چې مضاعف وي ماضی مفتوح العین نو مضارع به سره مضموم العین راځي ځکه دې په سرستو دا ضمیر تړلی شوی دی متعدی دی د دې د پاره سره ضمیر تړلی چې دې باندې ته کسره وي په دې دال باندې شین باندې او بیعیدو کې بیان باندې نو انتقال به د کسرې نه ضمیر ته راځي او انتقال د کسرې نه ضمیر د سبب د ثقل دی لهذا دا په نسواره باندې قیاسي دی ماضي مفتوح العين مضارع مضموم العين شد يشد شدتا تراغله مضبوط والی کلک والی سخت والی ته ویل کیږي او عل يعل مراغله علتا دا کې مصدر مستعمل شوی دی بیماری ته وایي هم يهم همتن دا دغه مستعمل له ولزم الكسر في حبه يحبه وهو قليل لازم کړه عالمانو کسره فحبه يحبه کی وهو قليل خدا استعمال قلیل له چې ماضی مفتوح العين ده ماضی مفتوح العين ده لفظ ده مضاعف نو پدې بعض ټکو کې چې لکه حب يحب له پدې کې او په مضارع کې چې کوم دې کس فاعل کلمې باندې کسره راځي نو حب يحب بوي اصل حب يحب له اصل څه هغه د قاعده مطابق دی او استعمال د حب يحب له خو کله بعض عالمان دا شي کوي چې وایي چې لازم کړي د کسره پدې حب يحب کې چې ما د مضارع مکسور العين راوستي حب يحب محبة حبا کې مصدر راغلی حبا او محبة کې مصدر راغلی څه راغلی مصدر خلق عام طور محبت استعمالي کې استعمالي محبت او قرآن شریف کوئی لا محبت و القیت علیک محبتا منی دا محبت دی مصدر میمی دی محببتون دا مفعلتون په وزن مصدر دی محببتون دا مفعلتون په وزن باندې مصدر دی دا بل ټکی شذا سره ولیکا توش مطلب باندې ماته مولوی بیا غزه کې مونږ یو بل وطن یاد کې مخ پکې سر دوره نو مې خاصیات د سر د دورې سری وای چې دوانی میشلی سیغه را تراوخته نو مې د دوانی میشلی سیغه د سشي وې د زړه باندې یې ځریبونه نامو خودوانی لکه سیغه تر اوسه پورې برابر خصوص کشماری نه د دې شمار ته ضرورت دی کتاب وایا پیدا زکه د پاره د فن نه د پاره د کتاب برای کتاب بنوي ها کتاب برای فن بوي بلکې کتاب د برای فنون بوي ستاسو مسلې به یوازې د تنه دا مسلې به تعالی په غلطم په بخاری شریف کې مرسي کوستا او کستاس کې بګنه نه هغه چا څنګه ټکی هغه د صرف ټکی دي کې د صرف ټکی نه دي اوس چې سره لاله د صرف ټکی نه ورځي نو د قسط او قسط فرق به وکړي
نشي کوله. بهر حال نو مال ته خبره کوله چې حب يحب دا عام دی، دا د جمهور عالمانو مذهب دی، خو بعض علما او محققین چې ولازم السمع کسره لازمه کړی نه، خو مذهب د جمهور نه دی. ګورې خدای یاد وساته مذهب د محققین وی، محققین وی چې کسره په دې کې لازمه ده، خو استعمال تمام ګوري استعمال د حب يحب دی، حب يحب حبا محبتا او حبيب تراغلي صفت مشبه ستراغلي حبيب او محبوب تراغلي اسم مفعول، مفعول اسم مفعول راغلي بس.